بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين أما بعد أيا بزلك دي غمونة دي خوشالي نلري خوشالي غاري أيا بريزخ كدي بركت نشتا تجارت شروكي بل يوكار شروكي وزيفة شروكي بحقك بركاتني ني بحقك نموافق كي بحقك توفيق وبركات غاري ایا کله چې باغ وکړي کله چې فصل یو یوه زراعت وکړي په هغه کې برکت نه یا حاصل نه ورکي په هغه کې برکت واره اېدا اولاد د نعمتنه محرومه اولاد واره اېدا اولاد د نعمتنه نه محروم خدای ز مونو د نعمتنه محرومې د نارینه اولاد د نعمتنه محرومه نارینه اولاد و زمن واره ایا فضل کې دي يردا امونو واره ایا په زندګۍ کې د مشکلاتې د مشکلاتو حلواړې ایا په بدن کې د سوستې د قوت غواړې صحت غواړې ایا په ورځ د قیامت کې خپل عملنامه غوري او خپل صحیفه غوري په هغه وخت کې خوشحالي غواړې او ډېر خوشحالي غواړې د ټول په یو عجیب او په یو اسانه علاج کی الله رب العالمین راګر کړی دی او دا عجيبه علاج په دې د یو ډیر زیات اسانه دی او د ويمدا چې د الله رب العالمین دی طرف نه دی او رسول الله صلی الله سلام د طرف نه دی او کله چې د رسول الله او د الله رب العالمین د طرف نه یو علاج و هغه مؤثر اثر لري او دریم دا چې مجرب دی خلکو تجربه کړي ته ډیر استادانو د ډیر علما او د ډیر خلکو نمي اورېدلې دی کل چې حقوی په دې علاج باندې تداوی کړي او عمل ور باندې کړي نو الله رب العالمین د هغه مشکلن خلاص کړي خاص کر هغه خلک چې د اولاد د نعمتنا محرومي دیر به اولاده خلق ملي د لیدي چې کله دا نسخه استعمال کړي الله رب العالمین هغه ته اولاد ورکړي ابن عباس رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلى الله عليه وسلم نقل كي هغويتي رسول الله صلى الله عليه وسلم موفر من لزم الاستغفار تسوقتي استغفر الله دير باي. نو الله رب العالمين بدريني عم تواركي في حديث كي دري زكر نورم كوم أول جعل الله له من كل هم فرجا الله رب العالمين بورته هر مشكل حل كي لا رب ده حل لا رب ومن كل ضيق مخرجا أو هر تنګ سي مشکل چې پتا باندېنګ سي دا هغه د پاره به الله رب العالمین لا رغوري درم ويرزقه من حيث لا يحتسب او رزق بو ورکې د دا داس ځان چې د دبه فزه نه او فکر کې هم نگر زی دا یو شو دوم نوح عليه السلام خپل قوم ته اول چې دا قول د نوح عليه السلام الله رب العالمین په سوره نوح کې په نهشتمه صفره کې را نقل کړی دا نوح عليه السلام خپل قوم ته وایي وای استغفروا ربكم تاسید الله رب العالمین نو دا خپل ربنه استغفار وغوړل او دا ځکه چې الله کان غفار الا مخونګه زاده غفار داد دی تاس کله استغفار وغوړل وغوړل الله مغفرت درته کوي او نتیجه کې دا څو شينه درکای اول يرسل السماء عليكم مدرارا بارانو نو در باندې راوورای پشي بو شیبو پچپو سپو باندې دویم وَيُمِدُّكُمْ ثَأْسُكُمْ اكَ بَوکی بڅه شبانې بآموال په ځامن او عفان په مالونو فیسیه بدر کې اقتصاد به ديخه کې د ستا اقتصاد به خوشي د خپلوانو اقتصاد به ديخه کې د ملک اقتصاد به ديخه کې درام وبنين ځامن بدر کې د ځامن او د نعمت نه دی الله برخمن کې چلورم ويجعل لکم جنات باغونه بدر کې هر شی چې کری الله برکت کې واچي باغونه به دي وما جبه دي پنځم ويجعل لكم انهار او وبب در باندې پراخه کي هر ځای کې بنهرو نه ويږي په هر کوي هر ساج کې نه و ببا را پورته شي دا ته استغفار फायदा ده او هدا السلام بي خپل قوم توای واي واي ورتواي و ايه قوم استغفروا ربكم تاسو د خپل ربنه استغفاره او غوالي يعني استغفروا الله ډېر وایو او نتیجه به درحقیقه یو رسل السماء عليكم مدرارا یو خوبه بارانونه ډیر زیاتربانه کیږي او دویم ويزيدكم قوه الى قوتكم